د زړه ازار ماخلی زړونه په آرام پرېږدئ د زړه ازار ماخلی زړونه په آرام پرېږدئ دومره یې مه کوئ د ښکلو احترام پرېږدئ صبر مخلوقه جنازه مې لږه وروستو یوسئ صبر مخلوقه جنازه مې لږه وروستو یوسئ لږ مازدیګر ګورمه لږ مې تر ماښام پرېږدئ زما په مړه جسد نارې مه وهئ خدای ته ګورئ زما په مړه جسد نارې مه وهئ خدای ته ګورئ اروا مې تنګه ده او لږ مې په آرام پرېږدئ او تاسو په جنګ کې څه لیدلي دي لږ غلي کښېنئ تاسو په جنګ کې څه لیدلي دي لږ غلي کښېنئ کتاب قلم ته نور بچي زما د قام پرېږدئ او مینه رڼا ده نفرتونه د تیارو په شان دي مینه رڼا ده نفرتونه د تیارو په شان دي راتلونکي نسل ته د امن یو پیغام پرېږدئ او دغه شعرونه وو د بخت الله رښتین چې د افغانستان سره تعلق ساتي دې پسې نجیب تنها وایي چې د وصال شپې نه یې لانجه جوړه کا د وصال شپې نه یې لانجه جوړه کا او جانان د ځان نه پرښته جوړه کا د یو پتنګ وجود قرار نه کوو د یو پتنګ وجود قرار نه کوو ما په کاغذ ورته ډیوه جوړه کړه او د آبادۍ دعوا لرونکو خلکو د آبادۍ دعوه لرونکو خلکو زموږ وطن نه هدیره جوړه کړه او باد زلفان په مخ واره واره که په مونږ یې برنه حقه شپه جوړه که او یارانو کاڼې لاس کې ونیوله یارانو کاڼې لاس کې ونیوله ما د خپل ځان نه چې شیشه جوړه که او تنها خپل خوب رانه پوښتنه وکړه تنها خپل خوب رانه پوښتنه وکړه تا څه دپاره بستره جوړه که او نجیب تنها دغه شعرونه زموږ ملګری دی پېښور سره تعلق ساتي په دې هیله ټولو ملګرو ته ډالۍ دي چې ستاسو به خوښ شوي وي دې سره سره زموږ یو بل ملګری بلکې استاد محترم اقبال شاکر صاحب وایي چې دنیا وه خامخا به چا په چا پورې خندل دنیا وه خامخا به چا په چا پورې خندل او زه څومره بختورم تا په ما پورې خندل انسانو خو د خپلې مرتبې نه خبر نه و انسانو خو د خپلې مرتبې نه خبر نه و دنیا ته غاړه وتی و دنیا پورې خندل د عشق لیوني د دار په سر په پوره صدق په زړه کې د خپل جرم په سزا پورې خندل او رنځورې شانتې مور رسده رنځورې شانتې مور د بېوسۍ جړا کوله رنځور شانته بچي ورته په خوا پورې خندل او چې زه در پورې خاندمه او ته راته مسکۍ او شاکره څومره خوند کوي په تا پورې خندل نو دغه د اقبال شاکر صاحب شعرونه چې د بټخیلې سره تعلق ساتي ملکڼ او په دې هیله ټولو ملګرو ته پښتنو ته د یوټیوب ملګرو ته ډالۍ دي چې ستاسو به خوښ شي او دغه د مینې د ورورولۍ او د سولې پیغام دی په دې هیله چې ستاسو خوښ شي او په هر ځای کې چې یئ د خپل مور او پلار د خپل چاپیرچل د خپل کلي د خپل وطن د خپلو بوټو د خپل ماحول ضروري خیال ساتئ